बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फोगो वृद्धन को मचरान और कशरानो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह न उम्मीद लरम چې تاسو بروک جوړ او خوشاله وي او ژوند په مازوک په دوسانو ضلع چرسده شب قدر نو سرزی د ایو کورنا درې جنازي وتلې د درې جنازي په ایو کورنا ایو ټیم باندې څنګه وتلې دا کسان څنګه په ایو ځای باندې مړ شوي دي دوی باندې څه حادثه را پیښه شوې ده دوسانو دې باره کې ټول معلومات په دې ویډیو کې شریکو او که تاسو ټول معلوماتو باندې ځان خبرول غواړئ مونږ ویډیو ځان ستر اخره پورې وګورئ او چې کوم ملګري مونږ په چینل باندې نوي دي هغوی د مونږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړي ټلې نشان دی وي تاکه موږ راتلونکي معلوماتي ویډیو هغوی ته په اسانۍ سره ملاو شي دوستانو شب قدر نصرتزو د ایوه کور د ترونو زمانو خپل کیسه د چکر پروګرام جوړ کړو او په ګلګت ته په چکر روان شولو هغه ته نو پته چې د مونږ د سفر د مونږ د زندګۍ د آخري سفر د هغه په خندا په خوشحالي باندې روانو خو ایوه ځای کې هغوی نه غلطي وشوله چې هغوی چې بابر سره ټاپ ته ختلو نو هغو دا سوچ ونه کړو چې مونږ ته د کوم ډرایوینګ څه طریقې باندې مونږ ډرایو کوو ویل ټول علاقانو سپویا ډرایور هغوی کې نو ویلې چې بابو سره ټاپ الیویشن چې دا هغه بالکل سټریټ ده هغه ته به تاسو ډېر زیات خیال ساتو که لږ ونه تاسو پکې ریورس راغلی نو بیا پکې دومره ځای نشته چې تاسو پکې بیا ګاډه کنټرول کړئ نو هغې ټایم باندې د واقعیات رامخته کېږي دوی د ګلګت د سفر اهتمام کړی و دوی چې مونږ ګلګت خنجراب ته ځو و دوی سفر په بابو سر ټاپ باندې ختم شو هغه ټیم باندې ختم شو دوی ګاډه چې دوی نه لګ ریورس لاغلو او بیا دوی نه ګاډه کنټرول شوی نه دی ولې چې هغه سټریټ الیویشن د چې کله چې تاسو زه نو واړه گیر کې به تاسو زه غاټ گیر بنه لګوي که ګاډه نه لګ شاته راغلو نو بیا بچ کېدل پکې نشته دینه مکه ډیر واقعیت شوي دي زه مور پلار نه صرف یو خواست کول غواړم چې کله تاسو ماشینان تفریح ته استوي که ډیر زیات په ښه ډرایوران دي ښه په ګاډي باندې پوهېږي بیا تاسو هغه ځای کې څه طریقې باندې یو 5-7-10,000 روپۍ چې دي هغه سیوا ولګوئ یو پوهه ډرایور ورسره واستوئ یا ورته وایئ چې دې لیمټ نه بعد تاسو خپل ډرایوینګ مه کوئ او یو ډرایور ځان ته هایر کړئ یو ګاډي ځان ته هایر کړئ هغې باندې تاسو په چکر باندې لاړ شئ چې مونږ د زندګیو ضایع کوو مونږ د کور کې داسې غم رسي زندګي او مرګ الله په لاس کې دی دا الله فیصلې دي خو مونږ خپله څه حد پورې پریکاشنز اخیستل شو مونږ ته پکار ده چې هغه پریکاشنز واخلو چې داسې واقعیاتونه مونږ محفوظ شو دوستانو دې باره کې تاسو سره دا کمنټ سیکشن کې خپل رایز هر ضرور وکړئ والسلام